بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله واصحابه اجمعین. لومړی هر ټولو هغه مستحق زړه له تله مننه کوم چې زموږ چینل یې سبسکرایب کړی دی او تر دې دمه پورې زموږ سره دی. کوم زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ سبسکرایب یې کړئ، د بیل آیکون کلیک کړئ ترڅو تاسو د نوي ویډیوګانو د پورته کولو څخه باخبره اوسئ. یوټیوب چینل کې سربیره پر ډیموي یا د موټر چلولو د روزنیز پروګرام مونږ دې چینل ته د قرآن کریم پښتو ټکي په ټکي ژباړه، د قرآن کریم د تجوید زده کړې روزنیز پروګرام او د کمپیوټر بیلابیل پروګرامونه موږ دې چینل ته پورته کړي دي چې ترڅو تاسو د دې پروګرامونو څخه په پښتو ژبه پورته کړئ. غواړئ چې خپل د خوښې ویډیو د نورو ملګرو سره شریکه کړئ نو مهرباني وکړئ په شیر بټن باندې کلیک وکړئ. تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو خپلو ملګرو سره په واتساپ کې، فیسبوک کې، لینکډین کې او داسې نورو پروګرامونو کې شریکه کړئ. د ویډیو د لینک شریکولو لپاره په کاپي بټن باندې کلیک کړئ نو دا لینک به کاپي شي او بیا خپل ملګرو ته په سکایپ، میسنجر یا واتساپ کې واستوئ. تاسو وخت نه لرئ او غواړئ چې وروسته دا ویډیو وګورئ نو په سیف بټن باندې کلیک کړئ. بیا تاسو کولی شئ چې دا ویډیو تاسو وروسته تعقیب کړئ یا وګورئ. کله مو چې یو ویډیو خوښیږي نو د لایک بټن کلیک کړئ. خپل نظر د دې ویډیو په اړه باندې زموږ سره شریک کړئ نو د کمنټس په برخه کې دلته تاسو کولی شئ چې زموږ سره خپل نظر شریک کړئ. خپل سالم وړاندیزونه د دې کورس د ښه والي لپاره حتما زموږ سره شریک کړئ ترڅو د کورس لا پسې ښه شي. عبدالحبیب یوسفزی یم ستاسو په چوکاټ کې په کالیفورنیا کې د پوهې د ازموینې پوښتنې او ځوابونه. په دې درس کې 10 پوښتنې او ځوابونه دي. نو اوس په دې باندې پیل کوو. مخکې له دې چې په پوښتنو او ځوابونو باندې پیل وکړو لاندې مهم ټکي باید په پام کې ولرئ. په پوښتنه ځان پوهول: هر وخت چې ستاسو څخه پوښتنه کیږي یا دلته د درس تعقیبوئ نو لومړی په پوښتنه ځان پوه کړئ. که په پوښتنه باندې ځان پوه نه کړئ نو تاسو ځواب سم نشئ ورکولی یا سم ځواب نشئ غوره کولی. که چیرته په پوښتنه باندې پوه نشئ ځوابونه به سم وي خو په پوښتنه کې به یو څه فرق راغلی وي. دا داسې نه ده چې مثال سر رقم دلته ترجمه شوی دی په هماغه شکل باندې تاسو نه پوښتنه وشي. نه، تاسو دلته باید پوهه د یو پوښتنې په اړه یو شي په اړه بس تاسو یو پوهه ترلاسه کوئ. که تاسو نه هر رقم پوښتنه کیږي تاسو که پوهه ولرئ که ځان مو پوه کړی وي نو تاسو ځواب ورکولی شئ. که تاسو څخه پوښتنه وشي چې مثال که چیرې تاسو کیڼ لور ته تاویږئ د بایسکل لاین کې څومره تللی شئ نو طبعا زیاتره به تاسو ووایئ چې مثال 200 فوټه په بایسکل لاین کې تللی شو. اما دلته ښي لوری نه دی، یوازې تاسو بایسکل لاین کې تګ یا تاویدل په ښي لور کولی شئ. مثال که ښي لور ته تاویږئ نو 200 فوټه کې تاسو کولی شئ چې ښي لور ته تاو شئ، نه کیڼ لور ته. د ښي په ځای تاسو ته کیڼ راولي. د په ټوله پوښتنه نوره پوښتنه به صحیح نو یو نه به پکې اضافه کړی وي نو تاسو به په هغه نه باندې تیر باسي. دلته په دې امتحان کې ستاسو پوهه معلوموي. د دې نه مطلب دا نه ده چې مثال چې دا سوال په دې شکل معنی کیږي او نه کیږي. هر څوک یو ترجمه په بیل انداز کوي. یو څوک یو رقم انداز باندې ترجمه کوي، بل څوک په بل رقم انداز باندې ترجمه کوي. او کله چې تاسو ترجمان نیسئ که هغه ترجمان نوی وي نو دفعتا د دې مفهوم کېدای شي تاسو په سمه توګه ونه وایي. تاسو ځوابونه ووایي، پوښتنه درنه وکړي، بیا ته 3 ځواب ووایي. تاسو باید په خپله باندې کله که دلته تاسو په غور سره دا پوښتنې زده کړي وي نو تاسو کولی شئ چې په اسانۍ سره ځواب ورکړئ. نو تاسو باید لومړی په پوښتنه باندې ځان پوه کړئ. راځو دوهم نقطې ته، مهمه نقطې ته.
غوره شوی ځواب زده کړئ. کله چې دلته ځواب غوره کیږي نو هغه ځواب زده کړئ چې دغه ځواب د دې پوښتنې لپاره دی. لومړی پوښتنه زده کړه، بیا ځواب زده کړئ. په دې درې ځوابو کې باید مثال کله چې تاسو درې ځواب راځي په دې کې باید تاسو په د دې پوښتنې په هغه مشخص ځواب باندې باید پوه وئ. داسې نه وي چې مثال یو پوښتنې ته زر ځواب مو ووایي. فکر کوئ، وروسته د فکر نه چې مطمئن شئ 100% مطمئن شئ چې دا ځواب دی نو په هغه صورت کې ورته ځواب ووایئ چې مثال دغه ځواب دی. لومړی فکر کوئ مثال ځکه چې په دې کې دفعتاً داسې مه کوئ چې مثال تاسو نه پوښتنه وشي بیا یو ځواب دوه ځواب درې ځواب او دا ځواب دی. نه، یو ځل فکر وکړئ، لومړی ښه متوجه وشئ سوال ته یا پوښتنې ته متوجه اوسئ، بیا ورته په غور سره ځواب غوره کړئ. دلته په دې پوښتنو ځوابونو کې تاسو باید لومړی پوښتنه ښه ځان پرې پوه کړئ چې مثال د دې مطلب څه شی دی. داسې نه ده چې مثال تاسو ته به همدغه پوښتنه په همدې شکل راځي، نه، بله په بل انداز ترجمه کوي. ځواب مثال تاسو باید په ځواب باندې پوه شئ چې په کوم انداز هغه ځواب تاسو ته نه په صحیح توګه مفهوم اخیستی وي، پوهه اخیستي، نو تاسو تېرېستلی نه شي او نه تېروځئ، نو تاسو به مطمئن اوسئ. د ځواب وضاحت یا شرح زده کړه او تمرکز. ځواب د هر ځواب چې دی یو شرح لاندې هغه تشریح لري. دغه تشریح باید تاسو په ښه توګه زده کړئ او ځان پرې پوه کړئ. که تشریح زده نه کړئ ځان پرې پوهول داسې زده کول نه چې تاسو ټکي په ټکي زده کړئ، نه، مفهوم یې ترې نه واخلئ. په دې ټول تشریح کې مثال کېدای شي چې 15 لاینه وي، کېدای شي چې 10 لاینه وي، کېدای شي 2 لاینه وي، کېدای شي 1 لاین وي. نو په دې کې ټولې مهمه نقطې چې هغه 15 نقطې، 3 نقطې، 1 نقطه، 2 نقطې دغسې مثال چې تاسو باید هغه نقطې زده کړئ، په مفهوم باندې ځان پوه کړئ او هغه زده کړئ. د یادولو وړ ده که مو وضاحت یا تشریح په سمه توګه زده کړې وي نو په سوال او ځواب کې مو تېرېستلی نه شي. دلته ستاسو پوهه معلوموي. کله چې تاسو امتحان ورکوئ، ازموینه ورکوئ په DMV کې، نو ستاسو پوهه معلوموي. دا مهمه نه ده چې د سوال ځواب په سمه توګه ځواب ورکړې، سمه توګه دغه ځواب ورنه کړې، نه، هغه ستا پوهې ته ګوري چې مثال کله چې ترجمان تاسو نیسي هغه ستا پوهې ته ګوري آیا ته په دې ځواب باندې مطمئن یې که نه یې، آیا ته په دې سوال باندې مطمئن یې که نه. یو نه پکې اضافه کې ته تفکیک کولی شې که نه شې کولی. مثال د ځواب په دې منځ کې تفکیک کولی شې که نه شې کولی. نو د دې ته باید تاسو متوجه اوسئ چې په هر پوښتنه او ځواب باندې ځان مطمئن کړئ، یعنی تاسو باید مطمئن اوسئ. راځو 15 اړخیزه علامه دا را په ګوته کوي. مثال دغه ګورئ، دا علامې دي که په دې شکل راغلي وي، که لاندې لیکل شوي، که زیړه وي، که شنه وي. مثال دا څه را په ګوته کوي چې د تېرېدو ساحه نه ده، چې سرعت محدود دی، چې د مکتب ساحه ده. اوس مثال دلته کېدای شي مثال چې تاسو په دې درې ځوابونو کې که مطمئن ناستئ نو په دې کې تېر باسي. صحیح ځواب غوره کړئ، مخکې دی چې کمپیوټر ځواب غوره کړئ او بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ او چې سم دی که ناسم دی. دلته کله چې صحیح ځواب غوره کړئ تاسو ویډیو دروئ، بیا وروسته د هغې نه خپل ځواب ځان سره غوره کوئ چې دا زما ځواب دی. نو بیا وروسته ویډیو بیرته پلی کوئ، ګورئ که ځواب هم د دې سره سم نه و نو تاسو په دې پوه شئ چې دغه سوال زما زده نه دی. نو تاسو باید په دې باندې کوښښ وکړئ او ځان مطمئن کړئ، د بل ځل لپاره داسې نه چې په همدغه ځواب باندې مثال تاسو تمرکز وکړئ، نه، په سوال او ځواب باندې بیا ځان پوه کړئ. تاسو په دې باندې ځان پوه کړئ چې تاسو پوه ناستئ، په سوال باندې پوه ناستئ، نو ځان پوه کړئ. راځو ګورو چې کوم ځواب سم دی. و چې د مکتب ساحه ده.
اوس په همدې کې مثال کېدای شي چې مثال درته داسې وایي چې پنځه اړخیزه علامه دا را په ګوته کوي چې د تېرېدو ساحه ده، چې سرعت محدود نه دی، چې د مکتب ساحه نه ده، یا په دې شکل درنه پوښتنه وکړي چې مثال د تېرېدو ساحه نه ده، د مکتب ساحه نه ده، دواړه نه، کم یو صحیح دی. و دلته په دې کې یو نه اضافه کوي چې مثال چې د مکتب ساحه نه ده، که ته متوجه نه یې ته چې مکتب پکې راغلی ده که نه، خو دا د مکتب ساحه ده، نو دې پوښتنه او ځوابونو ته ډېر متوجه اوسئ. راځو وضاحت ته. پنځه اړخیزه علامه دا را په ګوته کوي چې مخکې ته د مکتب ساحه ده، موټر چلونکی باید اضافه یا زیات توجه د زده کوونکو او پلي تلونکو لپاره وکړي. اته اړخیزه علامه د درېدو په معنا ده، روغتون نښه ده، سرعت د محدودیت نښه ده. اوس راځو چې کوم ځواب سم دی. وایي د درېدلو په معنا ده، یعنې دغه علامه چې تاسو ګورئ که په دې کې لیکل شوي وي که نه وي شوي، تاسو باید دا زده کړئ چې مثال څو زولې لري، اته، مثال دا وشمارئ اته زولې کېږي. مثال تاسو باید په دې باندې پوه شئ چې که دې کې دا لیکل شوي وي که نه وي شوي، نو که چېرته اته زولې ولري نو دا چې درېدو علامه ده په دې شکل سره، نو تاسو باید په دې باندې ځان پوه کړئ. اته اړخیزه یا اته ګوټي علامه همیشه د درېدلو په معنا وي، چې دې ته سټاپ ساین هم وایي. هر کله چې تاسو دا ډول علامه ګورئ نو باید په مکمل ډول سره ودرېږئ. الماس شکله یا څلور اړخیزه علامه، یعنې په دغه شکل سره دا علامه چې ده ګوره دلته مثال که نارنجي که داسې، خو دغه دې ته الماس شکله یا ډایمنډ ساین وایي. مثال په دې باندې دغه څلور اړخه لري داسې شکل باندې. اوس راځو ځوابونو ته. د خپه نیولې یا ورو کېدو ییلډ په معنا ده، د موجوده احتمالي خطرونو په اړه خبرداری ورکوي، د درېدو نښې یا علامې په معنا ده. صحیح ځواب غوره کړئ. نو د مخه چې کمپیوټر سم ځواب غوره کړي، بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ. اوس راځو ګورو چې کمپیوټر ځواب د موجوده یا احتمالي خطرونو په اړه خبرداری ورکوي. مثال هر کله چې دا ګورئ نو دا معنا ورکوي، یعنی دا روډ اینډز سړک ختم شو، یا په دې شکل علامې منځ کې نور څه لیکل شوي وي. راځو الماس شکله یا څلور اړخیزه علامه د موجوده یا احتمالي خطرونو په اړه موټر چلوونکي ته خبرداری ورکوي. دغه علامې معمولا په ژیړ او نارنجي رنګه کې وي. هر کله چې تاسو دغه علامې ګورئ نو باید د احتیاط څخه کار واخلئ. راځو یو سلو څلور دېرشمې پوښتنې ته. کله چې ثابت ژیړ ترافیکي څراغ ته نږدې کېږئ، تاسو باید ثابت یعنې درېدلی، خوځېږي نه، مړو ګل کېږي نه، که څنګه که نه که مړو لګېږي نه، پوه شوئ. کله چې ثابت ژیړ ترافیکي څراغ ته نږدې کېږئ، یعنې لګېدلی وي، مړ کېږي او لګېږي نه. وګورئ چې د دوی ترڅنګ موټر څه کوي. موټر چلولو ته دوام ورکړئ ځکه چې دوی د لارې حق لري. درېدو ته ورو شئ د مخه د دې چې دې څلور لارې ته داخل شئ. ځواب دی درېدو ته ورو شئ د مخه د دې چې دې څلور لارې ته داخل شئ. کله چې تاسو مثال څراغ تاسو لر نه را روانه شئ، څراغ زړیږي، زیړ ته تبدیلیږي، نو په دې حالت کې تاسو درېدو ته آماده شئ. ځکه کېدای شي که چېرته په تاسو په زیړ څراغ باندې ځئ، کوم دغه نشته،
خو که چراغ در باندې سور کېږي ته ورځې دا په دې معنا ده چې ژیړ ډېر سور کېږي. نو ښه خبره دا ده چې مثال تاسو باید ورو شئ او بیا ودرېږئ د دې نه چې تاسو باندې تر څو څراغ سور شي چې راشي او څراغ در باندې سور شي. نو دا معنا ده چې مثال دا د سور کېدو په حال کې ده، یعنی څراغ سور کېږي. که چېرته تاسو په څلور لارې کې داخله سئ یا ډېر نږدې سئ او سرعت مو زیات وي بیا پرې ورځئ، بیا کوم مشکل نشته دی او دغه نشته. خو ښه لار ده چې تاسو باید قانون په ځان باندې پلي کړئ، ځکه چې دلته مثال که تاسو ته جریمه ټکټ درکوي هغه دومره مهم نه ده جریمې ټکټ، خو ستاسو لایسنس چې پاینټ اخلي هغه بیا مهم دی، ځکه چې هر ځای ته ځئ دا ستاسو بیکګراونډ چک کې دا بیا تاسو ته نقص کوي. نو کوشش کوئ چې قانوني ډرایوري کوئ. که چېرته تاسو مثال څلور لارې ته نږدې یاست او څراغ دفعتاً سور کېږي او سرعت مو زیات وي بیا ورځئ په زیات څراغ باندې تاسو ته پارچه نه درکوي تر څو چې سور نه وي. او که چېرته لرې یاستئ نو ځان ورو کېدو ته آماده کړئ، ځکه چې دا په دې معنا ده چې څراغ سور کېږي. ژیړ ثابت څراغ دا را په ګوته کوي چې څراغ سور رنګ ته بدلیدونکی دی، یعنی سور رنګ ته بدلیدونکی سور کېږي. تاسو باید د مخه څلور لارې ته د داخلېدو څخه ورو او ودرېږئ. که چیرې څراغ سور شي نو کامره به په ځانکاره توګه ستاسو انځور واخلي. که چېرته سور شي او ته ورځئ په دې حالت کې اتومات شکل باندې کامره ستاسو دغه اخلي عکس اخلي، ځکه چې دلته په دې کامرو کې هر یو سنسر لګېدلی وي هغه ستاسو سپیډ معلوموي، څه رقم ته ورځئ دلته ورو بیا تیز شي یا څنګه په کوم حالت کې ته په سور څراغ لاړې نو دا هغه عکس اخلي. راځو یو څل 15مې پوښتنې ته. کله چې سور رنګه ثابت څراغ ته رانږدې کېږئ تاسو باید ثابت، کله چې دلته ثابت وایو یعنی سور دی اما په خپل حال ولاړ دی، یعنی سور رنګ دی. یوازې ودرېږئ که چیرې یو پولیس افسر نږدې وي، په هغه وخت کې ودرېږئ چې پولیس افسر وي نږدې وي تاسو ته، که څراغ سور وي. په بشپړ ډول سره ودرېږئ. موټر چلولو ته دوام ورکړئ ځکه چې دوی د لارې حق لري. سم ځواب غوره کړئ، د مخه چې کمپیوټر ځواب غوره کړي او بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ چې ستاسو ځواب سم دی که ناسم. لومړی ویډیو ودروئ، خپل ځواب غوره کړئ، بیا راشئ وګورئ چې مثلا ستاسو ځواب سم دی که ناسم. سم ځواب دی چې په بشپړ ډول سره ودرېږئ. کله چې تاسو څراغ ګورئ چې سور شو په بشپړ ډول سره ودرېږئ، که سور وي په بشپړ ډول سره ودرېږئ. نو تاسو باید ودرېږئ. راځو اوس حتی د ثابت سور رنګه ټرافیکي څراغ دا را په ګوته کوي چې موټر چلوونکی باید په بشپړ ډول سره ودرېږي. په سور ټرافیکي څراغ تېرېدل یا په لوري حرکت کول غیر قانوني او ډیر خطرناک دی. موټر چلوونکی کېدای شي په سور څراغ باندې ښي لور ته تاو شي کله چې خوندي وي. په دې کې کوم قانوني خنډ نشته. دلته راځو سور څراغ کله چې څراغ سور شي نو د کامرو سنسر فعال وي. کله چې تاسو حرکت کوئ عکس هم اخلي. بل یو دا دغه دې ته متوجه اوسئ. بل مثال ستاسو لور ته څراغ سور دی، د بل لور ته شین دی، که تاسو حرکت کوئ هغې خوا نه بل موټر راځي وهي، مثال دا خطرناک دی. بل په سور څراغ باندې تاسو ښي لور ته تاوېدی شئ چې ستاسو لپاره خوندي وي. ګوره ښي لور ته تاوېدل اجباري نه دی چې سور باندې به ته حتمي تاوېږې، هغه اختیاري دي، یعنی دا قانون تاسو ته اجازه درکړې که چېرته ستاسو لپاره خوندي وي هغه به تاوېږې. هغې کې به هم لومړی کیڼ لور سړک د کیڼ لور نه چې موټر راځي هغې ته به ګورئ، بیا به مخامخ کیڼ لور ته سړک کونج ته خط ته ګورئ چې هلته موټر نشته. نو په هغه صورت کې ستاسو باندې حرکت په حال کې نه دی، نو بیا به کیڼ لور ته په سور څراغ تاوېږئ. یعنی دا اجباري نه دی، اختیاري دی. راځو یو سل شپږ دېرشمې پوښتنې ته. کله چې ژېړ رنګه ځلېدونکي څراغ ته رانږدې کېږئ تاسو
موټر چلونکی باید ګوره ځلیدونکی دلته مثال ځلیدونکی په دې معنا دی چې مثال څراغ زیړ دی ګل کېږي او لګېږي ګل کېږي او لګېږي دې ته څه وایي ځلیدونکی انتظار وکړئ تر هغه چې څراغ شین شي او بیا پرمخ لاړ شي یعنې که کله چې ژیړ رنګه ځلیدونکي څراغ ته رانږدې کېږئ تاسو باید انتظار وکړئ تر هغې چې څراغ شین شي او بیا پر مخ لاړ شئ ګوره هر کله چې تاسو مثال کله سوال و ځواب زده کوئ او ځان پرې پوهوئ لومړی سوال ووایئ بیا ورسره دا ځواب ووایئ لومړی سوال ووایئ بیا ځواب ووایئ دې ته د درېدو د علامې په شان عمل وکړئ یعنې څنګه چې دغه کېږئ سټاپ ساین ته ودرېږئ دې ته هم باید ودرېږئ ورو او په احتیاط سره پر مخ لاړ شئ خپل ځواب غوره کړئ د مخه چې کمپیوټر ځواب غوره کړئ او بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ چې آیا ستاسو ځواب سم دی که ناسم سم ځواب دی ورو او په احتیاط سره پر مخ لاړ شئ راځو وضاحت ته کله چې ژیړ رنګه ځلیدونکي څراغ ته رانږدې کېږئ موټر چلونکی باید ورو او په احتیاط سره پر مخ لاړ شي کله چې تګ یا حرکت د دوی لپاره خوندي وي یعنې کوم خطر ورته متوجه نه وي راځو اوس 130مې پوښتنې ته کله چې ژیړ رنګه ځلیدونکي تیرک ته رانږدې کېږئ تاسو یعنې موټر چلونکی کېدای شي وروسته د پلي یا پیاده تلونکو او راتلونکو ته د لارې حق ورکړې څخه کیڼ لور ته تاو شئ باید په بشپړ ډول سره ودرېږئ باید د تېرېدو په لور په یو لاین کې یو ځای شئ خپل ځواب غوره کړئ د مخه چې کمپیوټر ځواب غوره کړئ او بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ چې آیا ستاسو ځواب سم دی که ناسم اوس ګورو چې سم ځواب کومه دی وایي کېدای شي چې وروسته د پلي یا پیاده تلونکي او راتلونکي موټرو ته د لارې حق ورکړې څخه کیڼ لور ته تاو شئ هر کله که ستاسو ته څراغ ګوره حتی که شین هم وي او پلي تلونکي یا پیاده تلونکي په سړک باندې تېرېږي یا په هغه لور تېرېږي تاسو دا حق نه لرئ چې مثال د هغې په لور لاړ شئ باید تاسو ودرېږئ دا ځان سره زده کوئ مثال همدغه پلي تلونکی هغه سوالونو کې په همدې سوالونو کې څو ځل تکرار شوی په شکل د اشکال سره خو تاسو دا زده کړئ چې پلي تلونکی یعنې پیاده تلونکی که بایسکل والی که هغه امسا والی او که هغه د ګوډانو بایسکل کې څوک ناست وي هغه وي او یا په خپل همداسې پیاده روان وي نو دا چې دی دا د لارې حق لري په شکل د اشکالو دا سوال راغلی دی او په ځواب ورکړل شوی دی نو تاسو بس دا زده وئ چې پلي تلونکي په هر صورت کې د لارې حق لري که په شین چراغ باندې هم روان وي د لارې حق لري نو تاسو دا باید دې ته متوجه اوسئ ځکه دې کې دا څو ځل د سوالونو ځوابونو کې دا تکراري راغلي خو که چېرته تاسو د دې پوهه ولرئ په دې باندې ځان پوه کړی وي په دغه باندې په دې سوال او په دې ځواب باندې ځان پوه کړی چې پلي تلونکي همیشه د لارې حق لري یا پیډسترین همیشه د لارې حق لري نو تاسو بیا که سوال هر رقم وشي نو تاسو یې ځوابولی شئ راځو وضاحت ته ځلیدونکی ژیړ رنګه تیرک دا راپه ګوته کوي چې موټر چلونکی د ژیړ رنګې ځلیدونکي تیرک په خوا کیڼ لور ته تللی شي که چیرې د مقابل لوري یا راتلونکو موټرو لپاره څراغ شین وي نو تاسو باید د لارې حق هغوی ته ورکړئ راځو 138مې پوښتنې ته که چیرې یو افیسر په فعال ټرافیک څراغ کې ټرافیکو ته لارښوونه کوي موټر چلونکی باید په افیسر باندې د موټر هارن وکړي د افیسر لخوا ورکړل شوي لارښوونې تعقیب کړي د ټرافیک څراغ لخوا ښودل شوي لارښوونه تعقیب کړي دلته ګوره اول ځان په پوښتنه پوه کوئ که چیرې افیسر په فعال ترافیک څراغ کې ټرافیکو ته لارښوونه کوي موټر چلونکی باید د چا خبره ومني
اوس راځو ګورو چې کوم ځواب سم دی. د افسر لخوا ورکړل شوې لارښوونې تعقیب کړئ. که څراغ سور وي او تاسو پولیس افسر اشاره درکوي چې راځئ، نو تاسو به ورځئ، په هغه لور به ورځئ. که څراغ هېڅ کار نه کوي، افسر درته اشاره کوي، که فعاله وي، څراغ شین وي، هم تاسو ته مثال افسر اشاره درکوي چې مه راځئ، نو تاسو به باید ودرېږئ. که څراغ شینه وي، تاسو به د چا د افسر لخوا چې کوم لارښوونه درکېږي هغه به تعقیبوئ. دلته به مشکوک کېږئ نه چې اوس څه وکړم، نو څه لارښوونه چې هغې د خوا درکول کېږي همغه به بیا تعقیب کړئ. نو ځان په سوال ځواب باندې سم پوهوئ. راځو وضاحت د ټرافیکو څراغونه یا سیګنالونه په چوکونو یا څلور لارو کې نصبېږي تر څو موټر چلونکي د دې ټرافیکي څراغونو یا سیګنالونو په مرسته او لارښوونه حرکت وکړي او د ټکر یا حادثو څخه مخنیوی وشي. موټر چلونکي، پیاده تلونکي او بایسکل چلونکي باید دا سیګنالونه ومني، پرته له دې په هغه حالت کې کله چې یو افیسر ټرافیکو ته لارښوونه کوي، نو باید افیسر لارښوونه تعقیب شي. دا ټرافیکي څراغونه د دې لپاره لګېدلي دي، که شین شي تاسو باید لاړ شئ، که سور شي ودرېږئ. مثال دا ټول هغه حالات باید تاسو زده کړئ. دا د دې په واسطه کنټرولېږي. مثال موټر کوم ټرافیک نه وي ولاړ، خو که چېرته بیا مثال د مخه هم چې وویلی، که چېرته یو افسر تاسو ته لارښوونه کوي چې مثال په سور څراغ راشئ، نو په سور څراغ به بیا ورځئ. که افسر لارښوونه نه کوي او چې نه وي، نو څراغ سور وي، تاسو په سور څراغ هېڅ وخت کې تللی نه شئ، په سټاپ ساین باندې هېڅ وخت کې اوښتی نه شئ که چېرته د پولیس افسر تاسو لارښوونه نه کوي. راځو 109 پوښتنې ته. که چیرې بیرغ لرونکي په ساختماني زون کې تاسو ته لارښوونه کوي، تاسو باید ساختماني زون یا کنسترکشن زون، مثال سړک جوړېږي، په دې حالت کې تاسو ته لارښوونه کوي. بیرغ لرونکي لارښوونه ومنه یا تعقیب کړئ. د بیرغ لرونکي د لارښوونې په ځای نورو موټرو چلونکو ته وګورئ چې څه کوي. فرض کړئ چې بیرغ لرونکی ټرافیکو ته لارښوونه نه کوي. سم ځواب ورکړئ، د مخه چې کمپیوټر ځواب ورکړئ، او بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ چې ستاسو ځواب سم دی که ناسم. اوس راځو ګورو چې سم ځواب کوم یو دی. بیرغ لرونکي لارښوونه ومنئ یا تعقیب کړئ، دا سم ځواب دی. اوس راځو وضاحت ته. د خپل سرعت د کموالي لپاره چمتو اوسئ او احتیاط څخه کار واخلئ. کله چې تاسو ته بیرغ لرونکی یا ټرافیکي علامو او یا قانون پلي کوونکي افسر لخوا لارښوونه کیږي، د دوی لارښوونه نه منل غیر قانوني دی او خطرناکه دی. د هغه لپاره چې په سړک باندې کار کوي، د یادولو وړ ده که تاسو د دوی لارښوونه ونه منئ، نو تاسو یو غیر قانوني عمل ترسره کړو. تاسو باید د دې لارښوونه ومنئ. هر وخت چې په ساختماني ساحه کې یا زون کې تاسو موټر چلوئ، باید ډېر محتاط اوسئ، ځکه چې هلته مثال کراچۍ وي یا جغل سړک جوړوي، جغل وي یا نور د ساختماني وسایل پراته وي چې هغې سره ټکر ونه کوي، ونه وخی، یا ساختماني موټرې دي چې مثال هغه سړک نه خاوره راوباسي، دغه کوي، په بل موټر کې اچوي، نو تاسو په داسې حالت کې رانه شئ چې هغه په بل موټر کې خاوره اچوي او تاسو ور مخکې شئ، یا د ټکر یا د حادثې سبب شي. دې ته باید تاسو ډېر متوجه اوسئ. ساختماني ساحو کې عموما باید تاسو دلته کله چې موټر چلوئ، کله چې قانون پلي کوئ، ګوره موټر چلول دلته اسانه دي، خو چې قانون پلي کوئ، که قانون نه پلي کوئ نو بیا ډېر ګوره ګران دی او ډېر خطرناک. اوس راځو 140 پوښتنې ته. د سرعت محدودیت نښې یا علامې څه ښیي؟ د ساحې لپاره د موټر چلولو احتمالي سرعت دا موږ ته دا راښیي چې د دې لارې د موټر چلولو لوړ سرعت او کم سرعت څومره دی. ګړندي موټر چلونکي
کې باید د ترافیکو په ګڼه ګوڼه کې موټر وچلوي. سم ځواب غوره کړئ، دمخه چې کمپیوټر ځواب غوره کړي او بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ. سم ځواب دی دا موږ ته دا راښیي چې د دې لارې د موټر چلولو لوړ سرعت او کم سرعت څومره دی. سرعت د محدودیت نښې علامې مثال لیکل شوي، بعض باندې لیکل شوي کم سرعت او زیات سرعت چې د دې دا معمولا سپین دي، مثال شاته سپین رنګ لري. پاس لیکل شوي چې مکسیموم یا حد اکثر سپیډ چې دی مثال 55 دی، حد اقل مینیمم مثال دا چې دی 10 دی. بعض باندې یو سپیډ لیکل شوی چې د دې لارې 55 سرعت دی، یعنی دا سرعت محدودیت نښې دي. تاسو ته چې د دې نه زیات نشئ تللی، د دې نه بعض ځایونو کې بیا د کم سرعت دپاره هم حد تعین شوی چې د دې نه کم نشئ تللی. اوس راځو وضاحت ته. د سرعت د محدودیت نښې یا علامې دا را په ګوته کوي چې د یو لارې د لوړ او ټیټ سرعت اندازه د خوندي موټر چلولو لپاره څومره ده. موټر چلونکی باید د لوړ تعین شوي سرعت څخه په ډیر سرعت کې موټر ونه چلوي. په ځینو وختونو کې قانون موټر چلونکی دې ته اړ کوي چې د هوا حالاتو ته په لیدو سره په کم سرعت کې موټر چلوي. مثال دلته د کالیفورنیا ترافیک اساسي قانون دا وایي چې تاسو حالت په لیدو سره په هغه سرعت کې لاړ شئ چې تاسو لپاره خوندي وي. یعنی که سړک سپیډ د 55 دی او تاسو وایي په 45 کې ځئ، نو تاسو پرچه درکړل شي یا د جرمې ټکټ به تاسو درکړل شي. او باران دی، دغه د حالات خراب دی، ځکه چې هغه د حالات سره په کتو وایي تاسو که سړک ښویېدونکی دی او سړک مثال یخ وهلی دی او د دې سړک سپیډ چې دی 55 دی، خو سړک چې دی حدي حالت کې نه دی، نارمل حالت کې نه دی. مثال د دې سپیډ چې تعین شوی دی په دې کې ته تللی نه شې. ګوره که ته دا کوشش به نه کوې چې په همدې سپیډ کې د دې سړک سپیډ خو 55 دی، باید 55 کې نه، حالت سره په کتو سره ته باید په هغه سړک باندې مزل وکړې. دې حالت کې ته باید ډېر ورو لاړ شې، په هغه حالت کې لاړ شې چې ته خپله مثال موټر کنټرولولی شي او د بل موټر ترمنځ فاصله باید مراعات کړې. یعنې که مخکې د یو چند فاصله اوس به 2 چنده فاصله ساتي، ځکه چې دلته د موټر کنټرول ګوره ډېر سخت وي. چې یو راښویېږي مثال ښي لاس یا چپ لاس ته، دلته خو مختلف لاینونه دي، هر څوک په خپل لاین کې ته بل لاین کې موټر وهي. مثال دې کې باید ډېر محتاط اوسئ. مننه چې تر دې دمه زما سره وئ. د بریالیتوب په هیله الله تعالی مو بریالي لره.